حضرت ابراهیم علیہ السلام. د ابراهیم علیہ السلام بیان په قرآن شریف کې په مختلفو صورتونو کې دی. او ابراهیم علیہ السلام الله اکبر داسې امتحانات چې الله رب العالمین وایي خپل خبره زه نه کوم، الله وایي الله چې ابراهیم علیہ السلام باندې لوی تکالیف راغلي دي، لوی امتحانات راغلي دي، غټ امتحانات راغلي دي. خو په هغه امتحاناتو کې الله رب العالمین ابراهیم علیہ السلام کامیاب کړ. په هغه غټو امتحاناتو کې یو امتحان دا راغی، په نص د قرآن دا امتحان ثابت دی چې نمرود یو عظیم اور جوړ کړ او په هغه اور کې ابراهیم علیہ السلام وغورځاوه. 6 میاشتې دا اور بلو. قرآن شریف کې د هغې بیان دی. غرغنډو اسمان سره خبرې کولې. ابراهیم علیہ السلام یې راوسته او پټال یې کېنه او اور ته یې غورځاو. چې اور ته یې وغورځاو په نص د قرآن دا خبره ثابته ده. اور ته الله رب العالمین اور ته حکم وکړ، وی قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراهیم، اے اور په ابراهیم علیہ السلام یخشا او ګلی ګلزار بشه. اور ته الله رب العالمین حکم اومنه په نص د قرآن مې وی ثابته ده. اور په ابراهیم علیہ السلام یخشو، ابراهیم علیہ السلام باندې ګلی ګلزار شو. علامه بدر الدین عینی رحمهم الله لیکلی دي چې کلم ورځ باندې په ابراهیم علیہ السلام اور الله ګلی ګلزار کدام د عاشورې ورځ لویه کامیابي ده. اور خو ډېره لویه خبره ده. موږ یو سکروټې ته ځان نشو ټینګولی او الله چې دا دومره لویه کامیابي حضرت ابراهیم علیہ السلام له ورکوي، نو الله رب العالمین ولا ورځ داسې منتخب کړه چې دنیا ته وښیي چې د دې ورځې د الله رب العالمین په جناب کې ډېر لوی مقام او ډېره لویه مرتبه ده. د ابراهیم علیہ السلام نه پس د هغه یو بچي و حضرت یعقوب علیہ السلام. قرآن شریف کې د هغه هم ډېر زیات بیان دی. او بیا په یعقوب علیہ السلام باندې سخت امتحان راغی. واقعه تاسو ته معلومه ده چې د هغه بچي یوسف علیہ السلام خپل ورور راواغېست او کوی ته وغورځاو. د الله فیصلې بدلې وي. الله د هغې کوی نه راواغېست او د عرش په تخت باندې کېنه. خو یعقوب علیہ السلام ته تکلیف ورسېده او څومره تکلیف ورسېده. نو په نص د قرآن باندې دا خبره ثابته ده چې دومره هغې خپل بچي پسې وجول. وایه قاضي صاحب وابیضت عیناه من الحزن فهو کظیم. د غم نه د سترګو نظر لاړه. یعقوب علیہ السلام په سترګو نابینا شو. څومره نابینا و؟ بعضې علماو 10 کاله لیکلي دي، بعضې 20 او علامه ابن کثیر لیکلي دي 40 کاله په سترګو باندې نابینا و. 40 کاله. د قرآن شریف اوږده واقعه ده. زما مقصد هغې واقعه کې نه دی، د دې ورځې فضیلت کې دی. یعقوب علیہ السلام خپل بچي ولیږل او دا هغې وخت ته یوسف علیہ السلام خپل کمیس ورکړه. په نص د قرآن باندې ثابت ده چې دا زما بابا له یوسې او دا کمیس د هغه په سترګو باندې واچوې. دا هغې ځای نه کمیس را روانېږي. په نص د قرآن ما تاسو ته دا خبره ثابته ده. او چې کمیس راوړي د یعقوب علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام څه وایي؟ انی لاجد ریح یوسف لولا ان تفنی. یاره وایي که ما قبقل نه ګڼی که نه، نو زه د یوسف علیہ السلام د کمیس بید محسوسوم. په نص د قرآن ثابته ده. کمیس یې راوړو او د یعقوب علیہ السلام په سترګې واچو. دا په قرآن کې دي. ګورې نو دا ته زه ډایجسټ او د ناول خبره نه کوم چې په مخ باندې وله کمیس واچو. الله رب العالمین د یعقوب علیہ السلام سترګې روښانه کړه. د 40 کالو نظر الله ختم کړه چې کوم د هغه د ړوندوالي د وجې راغلو او سترګې ړندې شوې وي، د کمیس په وجه باندې الله هغه سترګې روښانه کړې. دا په نص د قرآن ثابته ده. نو علامه بدر الدین عیني رحمهم الله وایي ورې تاسو ته مه ووایي چې دا زه صرف بیان کوم او تاسو اورئ. دا امتحانات چې را باندې راشي بیا به راته پته ولګي. دا دومره عظیم امتحان نه چې یعقوب علیہ السلام الله اوویست او سترګې الله روښانه کړې. نو علامه بدر الدین عیني رحمهم الله وایي چې په کومه ورځ د یعقوب علیہ السلام سترګې الله بینا کړې، دا د عاشورې مبارکه ورځ. په دغه ورځ ولا الله رب العالمین دا کامیابي ورکړه. هغې نه پس نور پیغمبران راتل. حضرت ایوب علیہ السلام د ابراهیم علیہ السلام په نسو کې راځي. په نص د قرآن باندې د هغه بیان هم ثابت دی. بیماري پرې راغله
او سخت بیماری پې راله څه قسمه بیماری راغلې ده الله ته پته لګي خو بیمار شو حتی داسې بیمار شو چې ټول وجود یې ختم شو قرآن شریف کې د دې بیان دی او الله رب العالمین ته په جلا شو نو یو ځل یې الله ته دعا وکړه او دا دعا په قرآن شریف کې مذکوره ده او ذکر ده وی رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین خدایا پاکه ما ته سخت تکلیف راغلی دی او د دې تکلیف نه ویستونکي د ستا نه علاوه بل ذات نشته خدای په ما باندې رحم وکړي څومره بیمار و بعضې علماو 18 کاله لیکلي دي بعضې 10 کاله لیکلي بعضې 8 کاله لیکلي دي و عبدالحجي صاحب 8 کاله په خولې یادېږي موږ 8 ورځې چې بیماري وکړو 8 ورځې بیماري نو بیا په کټ کې پراته یو بیا ګډې وډې وایو 8 کاله په خولې باندې یادېږي او دا په نص د قرآن باندې ثابته ده نو الله ته چې کله سوال وکړو فکشفنا عنها الله رب العالمین وی موږ ته هغه تکلیف لر کړو قرآن شریف کې بیان دی هغه آیاتونه زما د ذهن نه دي وقیوتې دي خو الله رب العالمین یو چینه پیدا کړه قرآن شریف کې دي او د هغې چینې اوبې ونه په بدن راواچولې هغه د 18 یا د 10 یا د 8 کالو هغه بیماري چې خطرناکه بیماري وه الله رب العالمین د ایوب علیه السلام وجود د صحت ورکړو او خدای پاک په قرآن شریف کې وی چې ما د هغه وجود د هغې نه خسته جوړ کړ ښکلې صحت یې ورکړ علما وایي چې په کوم ورځ ایوب علیه السلام له الله صحت ورکړو دا ښکلي وجود یې ورکړه دا د اشورې یا لوی شان لري لوی مقام لري لویه مرتبه لري د هغې نه پس حضرت عیسی علیه السلام لوی امتحانات پرې راغلل دا نصاراو سره یې جګړې حتی هغوی رونیوه په قرآن شریف کې د دې بیان دی او د وجود یهودو هغوی کوشش وکړو خو الله رب العالمین فیصله بدله وه الله حضرت عیسی علیه السلام راواغېشتو او پورته اسمان ته وخېجو په 8مه سپاره کې بیان دی او د هغوی په لاس کې یو ویښته هم رانغی زموږ د علما وی چې په کوم ورځ حضرت عیسی علیه السلام الله اسمان ته وخېجو دا هم د عاشورې ورځ وه